بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو شاګردانو. نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه دی سویپ اپریشن. سویپ اپریشن مطلب ما سره دوه ویریبلز دي او هغه د دې دوه ویریبلز چې کوم نمبرز دي په دې کې چې کوم ویلیوز دي هغه زه ایکسچینج کول یو بل سره غواړم، نو زه به په کومه طریقه کوم او دې اپریشن ته موږ وایو سویپ اپریشن. فار ایگزامپل ما سره x is equal to 10 دی، y is equal to 20 دی. چې کله زه سویپ اپریشن وکم نو بیا ما سره x is equal to 20 شي او y is equal to 10 شي. مطلب د دې ویلیوز چې کوم دي د ویریبلز هغه ما سره په یو بل کې ایکسچینج شي. چې دې اپریشن کولو لپاره راځي چې پریکټیکل وګورو چې دا اپریشن مونږه څنګه کوو. ټولو نوم به مونږه فل ټیکسټ ایډیټر Sublime Text 3 اوپن کو. دلته مونږ یو نوې فایل جوړ کو. دا فایل مونږه سیو کوم به پی واي کوډ ما یو فولډر جوړ کړی چې د کې زما ټول پایتان کوډ ریلیټډ چې کوم فایلز دي هغه پراته دي. ما دې له نوم ورکړ ویب پی واي ما سره تاسو ته پته ده ایکسټنشن دی او د دې ایکسټنشن سره چې کوم یو ورډ هم راشي مطلب هغه ما سره د پایتان کوډ ایکسټنشن دا به زه سیو کوم. اګین ما سره زه دوه ویریبلز واخلم x is equal to 10 y is equal to 20 او زه دا پرنټ کول غواړم نو زه به وکړم پرنټ x پرنټ y. دا ما سره یو طریقه ده. دا زه په یو زه داسې هم کولی شم چې x is equal to x and y is equal to y. دا ما سره بل اپریشن دی. که زه چېرته دا پروګرام رن کول غواړم زه به لاړ شم کمانډ لاین ته. کمانډ لاین کې به زه ډي ډرایو ته لاړ شم. ډي ډرایو کې به زه لاړ شم زما چې کوم فولډر دی پی واي کوډ ته او دلته به زه لیکم پایتان sw.py. چې زه کله دا رن کوم ما ته راغی چې x is equal to 10 y is equal to 20. او زه ویل غواړم چې یاره زه فار ایگزامپل یا زه که دا یو لاین کې راوستل غواړم نو زه به دلته وکړم کوما y is equal to کوما y او زه دا سیو کړم. کله چې زه دا رن کړم نو ما سره په یو لاین کې راغلی x is equal to 10 y is equal to 20 او زه دا سویپ کول غواړم نو اوس به دلته زه سویپینګ اپریشن کوم. د سویپینګ اپریشن دپاره چې زه سویپینګ اپریشن پرفارم کوم نو زه به د ټولو نوم بیا څه وکړم x is equal to x plus y. چې کله زه x is equal to x plus y وکړم مطلب دا به شي 10 plus 20 is equal to 30 او زه دوباره 30 راغی ما سره نو ما سره به y څه شو y به ما سره 10 نه چې y ما سره 10 نو دا x نه به زه ماینس کړم x is equal to x minus y. y is equal to x minus y or x is equal to x minus y. نو چې زه کله دا y is equal to x minus y اپریشن وکم نو y ما سره دی دا به شي x ما سره څه دی 30 minus x ما y ما سره څه دی 20 نو دا به راشي 10 نو دا y ویلیو به ما سره 10 شي او چې زه دا اپریشن وکم نو دا به شي ما سره 30 minus دا y ویلیو څه ده ما سره 10 ده نو دا ما سره شي 20. نو چې اوس کله زه دا پرنټ کم x او y زه دا پرنټ کم او کله زه دا رن کم ما سره به راشي error to cannot assign
to expression here maybe moment is equal to instead of the syntax का गलती है grammar का गलती है अब टूल से delete कम और बस अखबार program run कम तो ज़कला program run कम न मासरा रागे x is equal to 10 y is equal to 20 मासरा start क्यों बिया मासरा x is equal to 20 शो y is equal to 10 शो देता ज़ुएम swap operation swap operation यो दासे type operations चे पागे के मासरा चे कम variables दी आगे values exchange शी मतलब द x मासरा 10 दे y मासरा 20 दे चे कला मासरा swap operation उशी द x मासरा 20 शी y मासरा 10 शी दे operation द पारा मासरा दा program जी के लिखेगी कज़ो गोरम द मा x ता यो value वर्कला 10 y ता में यो value वर्कला 20 और दा मैं print करल चे x ता दे बराबर दे y ता दे बराबर दे और दा आगे ना पास बिया मा यो operation में दासो को चे x is equal to x plus y चे कला x is equal to x plus y ओशो नो 10 plus 20 मासरा 30 रहा गई बिया ज़ो द 30 ना उस y अखलम और x अखलम न द 30 ना चे ज़ो y अखलम न दाबा x minus y शी और x चे ते अखलम न दाबा x minus y शी न बिया चे ज़कल values print कम न दा मासरा राशि x minus y न से ज़दा कल run कम न दा मासरा राशि x is equal to 10 y is equal to 20 चे ज़कल दा swap कम न मासरा रागा x is equal to 20 y is equal to 10 दा मुंसरा ज़मूं swap operation शो और देखे यो खटा खबरा दादा चे दा swap operation मुंसरा पर मुख्तलिफ तरीक़ों की मुंसरा ड्रीम वेरिएबल जम यूज़ की मुंसरा यो फ्लैग वेरिएबल जम यूज़ की खुदल तक मुंगे सिर्फ द दो वेरिएबल्स पर ज़रिया बांधे swap operation चे कम दे आगा परफॉर्म का तब मुंसरा द प्रोग्रामिंग swap operation शो मेहरबानी